د ډېرې مجبورتیا د وجې نه چې دا ډېره اهمه ده او ډېر خلک ترې غافله دي. په دې خبره ځان پویه کا. الله دې زمونږ او ستاسو د ټولو حفاظت وکړي. خو دا خبره یاد وساته، که ستانه د زنا عمل وشو، دا خبره یاد ساته، ستا چې دا کومه خپله ښځه ده دا ستانه ګورې جدا شوه، په دې خبره ځان پویه کوه. د خلکو په ذهن کې صرف دا ده چې ګنې زنا یو ګناه ده. بس نه، زنا یوازې ګناه نه ده. په قرآن کې رب العالمین داسې فرمایي الزانی لا ينکح الا زانیا. الله په قرآن کې وایي چې څوک د زنا په صفت وي هغه د ځان له زناکاره ښځه وګوري، هغه د هغه نکاح د پاک دامنې ښځې سره نه کېږي. خو الله په قرآن کې وایي والزانیه لا ينکحها الا زان. الله په قرآن کې وایي بدکاره ښځې سره به چې نکاح کوي بدکاره انسان به ورسره کوي، یا به ورسره مشرک کوي، او یا به د بدکاره سړی د مشرکې ښځې سره نکاح کوي. او الله په قرآن کې وایي وحرم ذلک علی المؤمنین. د بدکاره سړي او ښځو د دې په خپل منځ کې نکاح کیږي، خو ګورې په مؤمنانو پاک دامنو باندې د دې خلکو په منځ کې نکاح ګورې نه کیږي. ګورې هسې دې خبرې ته کله سوچ وکړه، دا خبره یوازې د یو عذاب سبب نه دی چې ګنې زنا به ته وکړې نعوذ بالله من ذلک، او تا باندې به ګنې صرف د دنیا دا همیشه دپاره ته د خپلې بیبي سره چې بې کوروالی کوې هم په زنا کې همیشه دپاره اخته شولې ده. او یو حدیث دی چې دې خبرې ته لږ سوچ کله سړی وکړي، د الله نبی د هغه نه په یو پاکو الفاظو داسې ټکې نقل دی. هغه وایي د الله نبی وایي چې کله یو انسان زنا کوي، د الله نبی فرمایي لا یزنی الزانی حین یزنی وهو مؤمن، چې ځان ته څوک مؤمن وایي هغه چرته هم زنا نه کوي. بس دا عذابونه په یو صحیح حدیث کې زنا هغه ګناه ده، لواطت هغه ګناه ده. سړی چې کله جمعات کې یا سړی مخې ته قرآن سړی وایي چې دا ځینې ټکې مې ویلې، سړی د خوله باندې ناراضي ولي، دا داسې یو ګناه ده. والله نه اسلام تقاضا کوي، والله نه پښتو تقاضا کوي، نه د انسان انسانیت ته دې تقاضا کوي چې مسلمان به انسان به هغه به ګناه وکړي، دا ګناه وکړي. لږ نبی صلی الله علیه وسلم د هندې نه بیعت اخیستو. هنده د ابو سفیان ښځه وه، و مشرکه، مخکې کلمې ویل او اسلام یې راوړو. د الله نبي ورسره چې بیعت کاو، په بیعت کې ورسره یو څو خبرې کولې. اول یې ورته ویل شرک به نه کوې، صحیح ده بس. او ځکه الله ورته په قرآن کې ویلي یا ایها النبي اذا جاءک المؤمنات، مؤمنې مهاجرې ښځې چې کله راشي او هغه تا سره بیعت کوي، نو بیعت به ورسره په دې کې چې شرک به نه کوې، بچي به نه وژنئ. خو دا خبرې مو ته کړې وه غلا به نه کوئ، زنا به نه کوئ. چې کله ته رسول الله د هندي نه دا تپوس وکړو زنا به نه کوې، په دې بیعت کې هغې ویل یا رسول الله دا خبره خو ما د اوسه پورې نه وه اورېدلې چې ګنې یو پاکه ازاده ښځه به او هغه به هم شرطه په ټول عمر کې بدکاري وکړي. دا کار که چرته وینځئ یو بې نسله انساني، یو بې د سره نوم او دغه نه داسې څوک داسې کار کوي، هغه به یې کوي ویل اتزن الحره یا رسول الله. دا هم کیدی شي چې یو انسان دی آزاد انسان وي او هغه دې دا کار وکړي. ویل د دې د وجې نه خبرې باندې ځان پویه کوي. په دې خبره د رب کله په حدیث کې راځي رب العالمین بره په عرش باندې د رب العالمین عرش د دې ګناه د وجې نه لړزېږي چې دا ګناه خلک ولې کوي.